إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، زمن إمام أعظم أو إمام الأنبياء أو سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم داغ خوک سیرت بیانیدو او دا مبارک سلسله دا اللہ پا توفیق سرا او پا رحم و پا کرم سر روانو باقی که منگ دا وحود دا غزا واقع شروع کریو اسباب تیاری دا مشرکانو او تیاری دا مؤمنانو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مشوری بیاد مشرکانو لخکر سنگ را ورسیدو وحود تا مؤمنان سنگ ورسیدو وحود تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو دفاعی تدبیر جوڑ کو ملگری تقسیم کرو ناغی تفصیل منگ بیان کرو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپل لخکر تا وصیت و نصیحت و دیوت اوکو دا صبر او دا جذبی او دا یقین او دا توکل او امیر و توکلو واقعا پا کی دا بودو جانا رضی اللہ عن بین شیو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغلی طور ور کردی بید آغین بعد مشرکان و خپل لخکر سنگ تقسیم کو مسلمان بیانا کردی و خصوصا دا غوی غٹ سوچ و فکر دا جنڈے پا بارکیو بیا قریشو کوشش کردو مشرکانو چی دا مؤمنانو پا منز کی اختلافات پیدا کی و دو کوششو نے کردو خودوانا نو کامیاب شوی اغوی دزان سر زنانه را وستی و اغوی بم شیر و شایری کولا سڑی بیر اگر مول اولانی سکروٹ دا جنگ اغد طلحه بن ابي طلحه العبدري دلاس شورو شيو چره دسر لاس کی جنډو او د مقابله ته چیدنه زبير بن العوام رضي الله عنه وته بيدغينه بعد يوم مرداري دوبل براتو يوم مرداري دوبل براتو د دې جنډې د پاره نو چې کله د بنو عبد الدار لس کسان مردار شنو بیا دا غوی سر یو غلامو او دا غوی سر یو مریو سواب آغا جنده و آغاست آغا بکی مردار شو نو بیا جنگ عام جنگ ون خطو دا بودو جان بادری دا حمزه رضی اللہ عن جذبه منگا بیان کلیو بیا پا دا غمانس کی غٹ صدمہ چی مسلمانوں تو ورسیدن آغا دا حمزہ رضی اللہ عنہ شہادت دا آغا دا شہادت واقعہ منگ بین کلیو چی وحشی بن حرب سنگ آغا حرب پخبل بیا سکلیو مسلمان شو بیا سو واقعہ و اطول تفصیل منگ آغا پا آغا خبل موقع کی یا پا آغا خبل مناسب زی کے بین کلیو داغین بعد کلچی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ترہ حمزہ رضی اللہ عنہ شہید شو او مسلمانان تپتہ ولگی دا چی اسد اللہ و اسد رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ از مرے او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا شہید شو
مسلمانان خپل حوصله و نه بیللی او جنگ کې دي سراجي او تکړه انسان په جنگ کې آغی چې رد په خوا کې ملګری زخمی شي یا مړ شي او دې بیا موصله برابرۍ ته تکړه انساني عامو جنگونو کې عام اوقاتو کې د بادر انسان علامت داره چې د سره کې سقې سم حادثه راشي په خوا کې او ته زخمی پروتي یا یو سره مړ پروتي یک هر سکی خدا او سلا اغه نه پسی نو مؤمنان خپل او سلی نه دی بیللی هر ځای مسلمانان را گیر کړو په دغه ورځ ابو بکر صدیق رضی الله عنه لګیو په جنگ عمر بن الخطاب علي بن ابي طالب الزبير بن العوام مصعب بن عمير طلحه بن عبيد الله عبد الله بن جحش سعد بن معاذ سعد بن عبادة سعد بن الربيع أنس بن النضر عبد الله بن حرام أبو دجانة أبو طلحة أو دا أزمري دا لا دا دين نطول ليجيو وديو دا شهادت تلاسة دا غوية وسليني وخرابشي أو دا فايدة دا ساتيش دا لا دين من شزور ورده نو د دې چې څوک دفاع کوي الله دوی له شرف ورکړی د عزت ورکړی نو دغه دفاع کوونکي او دغه بیانونکي به راضي او زیبا او دین به د الله قایم وي او دین به د الله پاتې غټ غټ خلک د دې دین خدمتګاران و هغوی د خاورو لاندې پراته دي زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم أغتي تلي بصحابة الكرام تابعين علماء إمامان من قد يوخ كي مورو بلاني زي كي يوغت عالم وفاتش نقصان دوشي تي عالم دا منزنا لارش دا نقصاني يو ناسح يو واعز يو مشفق إنسان دا منزنا لارش ودغ نقصاني علم كي كاميراش دا عالم خخول دا علم خخولي او زکا چې کله عمر بن الخطاب رضی الله عنه شهید شو او صحابه کرامو خښ کو نو عبدالله بن مسعود رضی الله عنه ویوي نن مونږ په لسو کې نهه ایسې علم په خاورو کې کیښو نو د عالم خښول دا د علم خښول دغه نقصان یې نور د الله سبحانه وتعالی دا دین به قایم وي الى أن تقوم الساعة لقيامة بولي بدا ديني نكو چا دي دين دي قافلية سلام رقرت يوك لا الله بولي عزت ورك أو كسوك تشات باتي شنو نقصان اخبل له دا الله دين تسوك نقصان نشي رسوري أو حديث كدا خبر رسول صلى الله عليه وسلم تولي كلي چي دا دين بدا قيامة بولي تردي چي أخيري چي كم خلق يغوبا لا اله الا الله وي الله الله بوي نور الدين بوتني بانو خبيام دا تكي بوي قيامت تنجدي بدا جهل شي او علماء بختم شي خبيام دين بيي او چه كل الدين ختم شو نداو بيا قيامت راجي نو حمزة رضي الله عنه تلا دا منزنا دا غطة صدمة دا مؤمنانو تا و مسلمانانو تا او دا غوي دا لخكر يو فرد نده شهيد شوه دا غوي دا لخكر يو ايسا شهيد شوه دا پوره ایسه شهید شوی ده اول اخکر نو ده غط صدمه و دی کسی شک نیشتی خو بیا ما غوی خپل اغا وصلی اغا ندی بیلی پا ده غمنز کی او واقعه را لی علمای ذکر که ده سیرت با کتابونو که وی ده خزی ده غیگی نه ده تور و شرنگ تا او ده خزی ده غیگی نه ده تور و پسورو که جنگی ده او د خزي د غيګنا د قرباني سفر د بغټین کې یو ځوانو چې دا غنومو حنظله ابن ابي عامر رضی الله عنه حنظله رضی الله عنه غسيل الملائكه دته وي هغه انسان چې ملائکه له غسل ورکړو
ده زوانه لكم او ده بلار نوم ابو عامر ده تذكره تصوري دري ها الراهب طب سماويلو كما ده نوم ياد ساتيز كي جده ده زوي تذكره برايزي بلاري سمر غد كافر او زوي سمر وچد مسلمان او ده يو جني و ده کرده و چه ده غي نومو جميله او ده عبد الله بن ابي بن سلول لروا وز ده ورد الله ناشنا كارون سخري غد منافق او بلاري غد كافر او ده وچد مسلمان او خزي وچد مؤمنه حنظله رضي الله عنه چه كلا جنگ ختم شونو باغا شهداو كي ديمو حنظله بن ابي عامر رسول الله صلى الله عليه وسلم جولد بصحيح بخاري كي ده روايته وانا شهيد على هؤلاء يوم القيامة زبد القيامة بروز ده دي كسانو قوي وركوم ده كم چه ملابراته دي چه ده مؤمنانو فهو كي يو حنظله رضي الله عنه ده مشهور ده بسيرت كي بده لقب بني غسيل الملائكة أخبر نومي ده حنظل ابن أبي عامر ابن صيفي ابن مالك ابن أمية ده أوس خاندان بأنصارك حنظل ابن عامر ابن أبي عامر چكلا وادوكو أو أولانيش باو ده أخبر خيسرة جميلة زوان سلو زوان سلو أولانيش باو نيو وادا أو بيغل جني نو سنگ چی دے دے خیز سر ملاو شو او نو پا دی که مدینہ کی آواز شو حی علی الجہاد دے جہاد طرف ترازے دا آغا مؤمنان ندی زمان پشان چی دوی سوزر پیش کی نو دا حنظلہ رضی اللہ عن اخبر خزینا ودری دوزانی منکو اخبر خزی تیویوی زمان سامان ده جنگ اغا تیار که اغیو لسامان ده جنگ رو آغستو پس ورلی بانی سور شو رووتو اغیو توی حنظله بیا و کلمی لیویو وی الملتق الجنه پا جنت که و بیا ملاقات که ده اغزوان لک چی کل رووتو دیر ناشنا جنگ بکو ده دیر تکڑه انسان کل چی مشرکان و مؤمنان ورلو نو پا آغا سخت جنگ کی سیرت کی رجی چی دے دے مشرکانو پا صف کی دن ننواتے ہو او ارادے داو چی زبا ابو سفیان وجنما دادا غوی زوانانو دادا غوی ارادیوی آغا بدر پا آغا سیرت کیم ابو جہل علکانو وجلو من المؤمنین رجال صلو وجلو دلتم دادا دا ارادو زبا ابو سفیان تزان رسو یو خواب سفیان بخبر دیر تکڑا سڑاو او دوی مدائی چی دل اخکر مشر خسوک یوازی نپریری چی دی با یوازی پا دبان دی مملوک نوی دی ورغلو خو اللہ دا دب قسمت کی شهادت لیکلو دا غی دل اصد دا گزار اغاو نشو کل چیزان بلکل تیار کو او گزاری کو دا ابو سفیان پا سٹ باندی نو پا دغا تیم کیو کس رخ کارشو چی داغا نومو شداد ابن الاسود ناغا پا دبان دیر طولی گزارو کو او پا غزی کی مرشو شاید شو شهادت اللہ دا دلی کلو گینا ابو سفیان دا دلی گزار ننیشو بچ کرے وکان امر اللہ قدرم مقدورا او اللہ چی سلی کلی اغا انسان ترسی نو پا دغا جنگ کی حنظل رضی اللہ عنہ شاید شو بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو کلکل چی ورس تا دا جنگ ختم شو او دا دا جسم نو ببئی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اِنَّ صَاحِبَكُمْ تُغَسِّلُهُ الْمَلَائِكَةِ ستاسو دا ملگر ملائکی لان بئی بید آگر دا خزین تب اوسو گو جا دا سقی سوا ناغیو تیوی اِنَّهُ خَرَجَ لَمَّا سَمِعَ الْحَائِعَ وی کل چی دا آواز واردو دا جیهاد نا آغا اوٹیم که دیوتا و هو جنوب و دیل جنابت بحالات کیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لذالک غسلته الملائکہ
ځکه ملایکو د له غسل ورکو. امام حکیم امام بیهقی دا روایت راوړی په صحیح سند سره. نو دغه انسان دی چې ملایکو له غسل ورکړی دا شرف د ده او دا عزت په دې امت کې دته میلاو شوی. ځکه انس بن مالک رضی الله عنه وی افتخر الحیان من الانصار. انصار خود دو قومونو اوس او خزرج. نو دا غوی په یو بل باندې به فخر کو تذکیرې به کولې د دین په باب کې. لکه اوس موږ څنګه چې وایو زما جیداد ډېر دی ستا دی نه ستا کم دی زما کور غټ دی ستا وړوکی دی د پلاني زوی تکړه دی مال اوسه ډېر دی پلاني کمزورې دا تذکیرې د اهل الدنیا دی. اما اهل الاخره نو دا غوی تذکیرې دغه یې. نو دوی به یو بل باندې فخر کو نه اوس خاندان ولا به دا وي وی منا غسیل الملائکه په موږ کې هغه ځوانو چې ملایکو له غسل ورکړی ومنا من اهتز له عرش الرحمن او موږ کې ګورې هغه ځوانو مو چې د الله عرش خوځېدلی او د هغه د مرګ سره سعد بن معاذ رضی الله عنه ومنا من اجیزت شهادته بشهادة رجلين من كاغ زوانو مو پیغمبر وی ده گوئی لکه ده دو سړو گوئی ده خزیمه بن ثابت رضی الله خزرج ولا بوی من کیم سلور کسان دی دیرو چت جمع القرآن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم اغوی ده قرآن را جمع کرده ده دی امت ده پاره ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانه کی زید بن ثابت ابو زيد ابي بن كعب معاذ بن جبل رضي الله عنهم اجمعين خبر مې دې پر راغسته چې د دومره اوچت ځوانو او دومره اوچت انسانو چې د قوم ولا د نسب ولا بیا د یادو باغې به فخر کو باغې به خوشحالي کو ولا وفي ذلك فليتنافس المتنافسون او په کارون چې بده کې انسان مقابله وکړي په دیندار انسان سره کوروم خېستخ کاری قوموم خېستخ کاری کلیم خېستخ کاری ملکوم خېستخ کاری بیټک پیم خېستخ کاری هر څه پی خېستخ کاری د دې دین کې ناشنا عزت الله یې خوده ناشنا عزت او هغه چاته پته یې چې چل الله ورکړی د دې عالم د کور ځمکه چې کومه یې خاورې د دې خاورو سره هم دا خلک محبت کوي د عالم د لاس د پلاني صاحب کلي ته ویتلی وم د کلي خو نورو کلو په شان دي خاورې دي او ځمکه ده او ګټې دي او ونې دي خو د دې عالم د لاسه هغه ځمکه د خلکو خوښوي هغه کلی د خلکو خوښوي هغه علاقه یې خوښوي په دې باندې انسان له فخر پکار دی چې زما بچي دیندار دي زما پلانی دیندار دی پلانی پیسو کې څوک د یو بل سره مقابلې نه کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو غر باندې کسان کینولو یاد به تاسو ته سو کسان پنځوس کسان دا په ډیر حساس ځیبانی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کینولو او هغه ډیر ښکلی دفاع کوله سیرت کې راځي چې تقریبا درې پیری د مشرکانو د طرف نه کوشش شوی دی چې په دې غر باندې راشي لپاسه او دا غزین مؤمنان را گیر کی خوب پا هر موقع بندی اغوی ناکامیاب شوی دی او دا کوششون هم خالد بن الولید رضی اللہ عنہ کری خالد بن الولید ما تفستوی چی دوی سر اوچت کماندرانو کی یو دغا او دا غصر بیا شه سوارانو دا غوی سر اسونو تکڑ خلکو نو یو پیر دعا دا کوشش کرده او یو کوشش ابو عامر الفاسق الراهب کرده خو په دې دریو موقعو کې دوی څه دي نه دي کامیاب شوي دا ډېر ښکلی ځای پیغمبر صلی الله علیه وسلم نیولی و جنګ روانو او بالکل شکست دا د مشرکانو په قسمت کې و او سبحان الله اسلامي لښکر دا ټوله علاقه راګیره کړې وه او داسې ښکارېده لکه دا درې زره مشرکان چې د دیرشو زرو مؤمنانو سره مقابله کوي هر طرف ته دوی کسان وجل کېدو مردارېدو مؤمنانو له طرف نه د تکبیر اوازونه خوشحالیانې جذبه جوش ایمان یقین د هر ځینه راښکاره کېدو بالکل مشرکانو ته شکست میلاو شوی
او مؤمنانو ګټلی وه. عبدالله بن الزبیر رضی الله عنهما وی وی زما پلار ماته دا ویلی وو، چې عبدالله خو وړوکی وو، نو زما پلار ماته ویلی زبیر بن العوام رضی الله عنه وی چې والله لقد رأيتني انظر الى خدم هند بنت عتبه، وزرت بالله قسم خرم چې کله مشرکانو ته شکست ملاو شو دوی تختیدو د احد د میدان نه، ما پخپله د ابو سفیان د ښځې پنډۍ لیدلې وي چې هغه تختیده کله، او هغوی دا کمیسونه اوچت کړي وو، دا کپړې اوچتې کړي وي او منډې والې، و صواحبها مشمرات هوارب، نورې زنانې چې ورسره کمې راغلې وو ټولې تختیدې. او حدیث د براء بن عازب رضی الله عنه په صحیح بخاري کې دی، پای کې دادی وي فلما لقیناهم هربوا، موږ چې کله د مشرکانو سره مخامخ شو نو هغوی زموږ نه وتختیدو، حتى رأيت النساء يشتددن في الجبل، زنانة تختيدي دي غرونو دي تربت، يرفعن سوقهن قد بدت خلاخلهن، دا كبريو چه تكليو دلي پندونا ودلي گتونا او منوي دا غوية غا پانزيبونا ملي دلي او مؤمنانو بسي ورواغستن مشرکان پناشو بلکل و تختیدو، اسلحی خپل پریخو دی غنیمتون پاتشو بلکل، دا دویما زربو شکستو غٹ چی مشرکان و سر مخشیو، بس اگوی هار منلو چی نور زمنگ وس نرسی پا مومنانو باندی، خو ما تاسترکسات مخکیوی وکان امر الله قدر مقدورا، الله جي سري كلي بتقدير كي غكيك او الله لكله يوسخ جنگ د مؤمنانو په نصیب کې، او الله لكله چې دوی نه شهيدان جوړ شي. الله دا خبره په قران کې کړې ده، ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، الله يكتاسو تغمونا درسي دلي أو زخمونا تميلاو شوي إشك نيش تاسو بغاري برنوان سيرت كي سمر زخمونا تميلاو شوي، فقد مس القوم قرح مثله، مشركانو تم زخمونا ميلاو شوي يوازي تاسو ني نبيولي فتح ببدر كي أو شكس بوحود كي اللوي، وتلك الأيام نداولها بين الناس، اللوي دورزي زي كرزوم را كرزوم كلبا فتح كلبا شكست، وليعلم الله الذين آمنوا ألا مؤمنان راخ كارك والوالي ويتخذ منكم شهداء، أو دي بلير جزبي سر راوتي وشي منغ شهادت وارون ألا موقور كيد شهادت كديز كم دي دا جنگ دي سيكرتلا وينو بيد شهادت موقين ملاوي دي. او زوس زما موضوع دلته دا نه ده، نه ده نقطه بیانومه چې ولې مؤمنانو ته شکست ملاو شوی، دا به انشاءالله زه د احد د سیرت چې کله ختمونو په آخره کې به انشاءالله تاسو ته زه یو څو اسباب تفصیلا بیانومه چې ولې مؤمنانو ته شکست ملاو شوی په احد کې، او په دې کې څه حکمتو د الله. دغه ټیم کې یو غلطي وشوه د هغه کسانو نه چې هغه په کوم ځای کې ناست و، هغه په دې جبل الرومات په دې غره باندې ناست و. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سمر سخت اوامیر آگوی تکڑو، وی کمنگ گٹو کبیلو تاسو بندر آکو زیگی، کمنگ دیسی او بیلو چی سرون ران جدا پراتی بدنونم جدا پراتی نبار آکو زیگی، کمارغان راشی منگ خوری تاسو بندر آکو زیگی، کمنگ غنیمت را جمع کو تاسو بندر آکو زیگی. نو دغا وقت که مؤمنان و غنیمتون را جمع کول شروع کرو، مشرکان تختیدلیو بلکل میدان خالی پروت، نو دوی چی کرده غنیمتونو تو کتونو بازوی بازو توی چی الغنیمه الغنیمه ظهر اصحابکم، ملگریم چی ده فتحو تا ملاو شویده غنیمت ده غده مخامخ ده، فماذا تنتظرون تاسو سیشی نور انتظار کوه، مشرکان تلی دی پناه شویده. صحابه کرامو بانی ده جرح کول لکسین چی شیگان خبیسان که چی ولی دوی چی که دوی ده زیب ری خوده ده غنیمت تا پاره
دي ان شاء الله ده تاوشتا تفسيري جوابهم ده دي سيرت ده وحود ده سيرت باخره كي دركو الله بقران كي ده خبره كده دوم ريا ده ساتي چه ده كم خلق چرا كوشيو سيده چه بدوي باني ده غنيمت اغا محبت اغا لك زور ورشيو خوب يا الله بقران كي بسورة العمران كيم ده خبره كده ولقد عفى الله عنهم ما قوله طول بخلي دي الله وي نو منك تي اغا لار بنده كده ده جرحي لاری بنده کړی د بدو ردو چې موږ ویره صحابه کرام څنګه راکوشو انسانان وغم او بل د الله په هر کار کې حکمت نو دوی چې کوم مشر عبدالله بن جبیر رضی الله عنه هغه ته سخ نصیحتونه وکړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه اوامر یې ورته رایاد کړو انسیتم ما قال لکم رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو نه هېر شوي دي پیغمبر تاسو ته څه ویلي وګوره تاسو ته یې دا ویلي تاسو ته یې دا ویلي و کمو چی در اکوزیدو خبر کول اگر دیر شو اگر سلوی خو ناغوی دوی من با اللہ قسمی با کوزیو من با پا غنیمتونو که دیسی برخ آلو لکه سنگ چی لنان دی خلق لگیا دی برخ آخلی او در غلس کسانو ناغوی خبر بی کم زوری شو عبدالله بن جبیر او در غسر نه ملگری دا با دی خپل زیبان دی پاتی شو چی من خونیشو کوزیدی او سلوی خ کسان را کشو خالد بن الوليد رضي الله عنه كسان ولد وجركو شو تلو خالد بن الوليد رضي الله عنه تلو خبيدا منظر ولد وجركو زي او باو كي بدي سي جنگ نو مسلمخ كي غزواتو كي دا خبره تي رشيو دي چاو كي بدي سي جنگ نو ختم شو بس ختم شو بل قالته بل اخكر دو دري روزي بروتو بي اس پتن لي كي دي سي بيارش نو خالد بن الوليد رضي الله عنه دا غزينة دي سنرى تلاتي بالكل پناشيو پا انتظار ناسو موقع كتا دا موقع تا ملاوش جير دو كوشو كتا چه سنگا غطا پتو لگه دا داريك بدق غرباني دا شادة طرف نرو خطو او دا غصر دا غاغ شه سواران او دا غاغ تکڑ تکڑ کسان دویرالو او دا دي لسو کسانو وجل دا غوی تا ایسو منخ کاریتو عبد الله بن جبير رضي الله عنه ودا غسر جكم صحابه الكرام وهو حتى الوسك كوشي شكو الدفاعي وكله خنك هيدا ودا لسك سان بدق غربا دي لباس شيدان شويدي لسك سان بدق زيكي ختم شويدي ودا غزينا ميدان بالكل دويتا كولا وبروتوماتا وصدا ميدان تصوير ذكر كده بالكل دا جنگ ميدان دا مشركان وطا يزي كولا وبروتو مخامخ ديسي لكا بورغوي لباسا چی سنگا هم لکو والی پا مومنانو باندیو که ال تاگوی پا غنیمتونو کی دیو پا مبارکیانو کی دیو مصروف ہے دی او دیزی که دی وروختو چی سنگ وروختو دا کسانی او وجل نیو چغی والا دیزی چغی والا چاگا طول ملگری خبر کر وی روا پشی جنگ زمان پا حق کی دی ندوی پا حق کی ندی پا آگا تیم کی او زنانو مشرکا شغا غزيكي نجدي ولغينو معمرة بنت علقمة الحارثية أغدا أحد ميدان تورلا أو أغا جندير أو چتكرا كما جولي دلي وبخاورو كي أغير أو چتكرا وداغين دولا پاكا كرا أو چتكرا دا سويني ومشركان بيرا وپشو يوبلتا وزنو كرو أو يوبلتا وسيتونو كرو چي جنگ وزمن سره دي موقع زمن ده ده ديزينة چي منگ پا پا مسلمانانو باندې څنګه حمله کول وړو قشان به کولای شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو سره مصروف او بالکل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مؤمنانو په اخیری دغه نشاته او بالکل وسره نه کسان نور نه صحابه کرام او یو سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د حالات کتو چې مشرکان څنګه وتختیدو مؤمنانو سچلو ګسونه یک دم د خالد بن الوليد رضي الله عنه لخكر بده غربه الى پاس راخکارش باغه تین کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوچو کو غد دولاری و مخیته یولار داود پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره چی دی او د نه کسان هم د دقه زینه واپس لارش او غبچ کی دی شو زکه چغ بالکل د لخکر با اخرنه یسکیو غرته نه جدی وحود غرته نه جدی نغ بالکل بچ کی دی شو او د لخکر به پریدی دوی چې سو کړه وکای دوی ملاره دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره داوه چه اغا منستر اوزی و آوازو کی و دا ملگری طول را جمع کی و دا دوی حوصلی اغا بلندی کی اغا اوچه تی کی چه مسلمانان دیر زیاد گرد وات شو
راوش ان شاء الله تاسو ته به تفصیل بیان کوم چې څومره ګډوډ شوي دي مؤمنان په دغه ورځ. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه بادر انسان او هغه شجاع انسان کیدی نشي چې د اولنۍ لار خپله کړي، او کیدی نشي چې هغه د صحابه کرامو سره واپس لاړ شي نهو کسانو سره. حالانکه صحابه کرام غواړي دا چې که چېرته په موږ سخته راشي نو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځي. دیسې واقع ته اوسته یاده بدر په جنګ کې دوه آسونه سورلۍ ورته ودرولي وي، تیاری بالکل. یا رسول الله منګه میدان ته کوزیږو، که فتح زمونږ شو خو ډېره ښه ده، که حالات کمزوري شو زمونږ نو تا سره به ستا سورلۍ ولاړی، ته به زه او شاته تاته یو امت انتظار کوي. خو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بادری ده. داسې انسان په سیرت کې او په تاریخ کې تاسو نشي پیدا کولی چې دغه دومره بادری لکه څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم. ځکه علی بن ابي طالب وی خو په هر غزا کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره شریک شوی و، چې کله به حالات سخت شي نو موږ به پیغمبر کتو دغه نه شاته به ودرېدو، ځکه چې موږ ته پته و چې دا یو غر دی د بادری د شجاعت نه هېرېدونکی انسان. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دوی ملال غوره کړه، اواز وکړو په هغه ټیم کې، په داسې ټیم کې اواز وکړو چې مؤمنان د هر طرف نه ګیر شي. ناشنا منظر که تاسو چې ته ځان له کینې سوچ وکئ چې کله دا لښکر د بر طرف نه راغلی په دوی باندې، او دوی مصروف و په غنیمتونو کې، او دی په غشو ویشتي دي، او د شانه بې پاسونو راغلي تورو ګزارونه یې پرې کړي دي، او هغوی تیار نه وو په دغه ټیم کې دی جنګ ته. چې هغه خو زړه کې دا و چې دوی تلي. په دغه سختو حالاتو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم آواز وکړو عباد الله، د الله بندګانو دې طرف ته دلته. او د دې په شان ما تاسو ته ووایي چې د بادرۍ نه ډک سیرت د دې انسان د تاسو په یوځي کې نشی پیدا کولی، چې هغه بچ کېدی شي. او دا مشرکان راغلي هم د هغه وجلو لري خاص په اوله کې ونه وي جنګ چې شروع کېدو انصارو ته ووي تاسو موږ ته زموږ د ترز ویرا کې تاسو ځئ، موږ تاسو ته هیڅ هم نه وایو. بیا هم هغه آواز کوي، او د آواز کې خطره ډېره، ځکه چې مشرکانو ته پته ولګي چې د دغه ځي کې دی. بیا هم آواز وکړو مؤمنانو باندې دومره ناشنا حالات راغلي و، لښکر ټول ګډوډ شوی و، په یو څو فرقو کې لښکر تقسیم شو. بعضو د مدینې لار ونیوه، وی جنګ ختم د هغو طرف ته واوړېدو. نو غوره د دې دا چې موږ قیدیان کې موږ چېرته لاړ شو؟ مدینې ته واپس شو. نو بعضو د مدینې لار ونیوه، بعضو د احد د غر مخه ونیوه، هغه طرف ته روان شو. او دریم چې کوم لښکر و، دریم چې کوم ټولګی و په دې لښکر کې، هغوی د مشرکانو په منځ کې ګډوډ شو، بلکل ګډوډ شو، تر دې چې دا پتم نه لګېده چې کم پکې مسلمان دی او کم پکې مشرک دی. ځکه چې دا جنگ داسې نه و چې مشرکان یو ځای کې ولاړ دي او مسلمانانو باندې حملې کوي، بلکې مشرکان ننوتي و په مؤمنانو کې، او مؤمنان د ډېر ګډوډ والي د لاسه د هغوی نه د هغوی هغه نظم او ضبط هغه ته ګډوډ شوی و. او کله چې داسې حالات راشي یو تصویر جوړ کړي ذهن کې چې هر طرف ته دوړې او هر طرف ته چغې او هر طرف ته وینې، او بیا پکې دا یری چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څوک څه ونه وایي، نو دا لښکر به څومره ګډوډ کېږي. نو ګډوډ شو دا لښکر. په صحیح بخاري کې دا روایت ده د عائشه رضی الله عنها وي، لما کان یوم احد، کله چې د احد ورځ وه، مشرکانو ته وي ښکاره شي کس ملاو شی و، نو ابلیس پکې آواز وکړو چې د الله بندګانو یعنی د شا د طرف نه حمله وکړي او خپل حفاظت وکړي. نو دوی چې کله رالو په مشرکانو په مؤمنانو باندې، مشرکان چې کله رالو په مؤمنانو باندې، عائشه رضی الله عنها، نو دا ګډوډ شو په یو بل کې، هر څه ګډوډ شو. هلته د ابلیس د آواز پکې هم راغی، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه باندې یره ده چې څوک ورته څه ونه وایي. نو دا هر څه چې ګډوډ شو، عائشه رضی الله عنها وایي، نو په دغه ټیم کې یو مجاهد یو صحابي حذیفه بن الیمان رضی الله عنه،
دیم په دې لخر کې وجنګېدو ناغه خپل پلار ولیدو الیمان بوډا سړی و جنګ راغلی و حذیفه بن الیمان پلار او زوی دواړه په دې موقع باندې وو نو یو دی مسلمانانو چې کله د حالات ګډوډ شو نو حمله په ده باندې وکړه په یمان رضی الله عنه باندې او کمزوری مو نو ده ورته آواز وکړو ای عباد الله ابي ابي وي زما پلار دی وي فوالله ما احتجزوا عنه حتى قتلوه ده دغه آواز چا په شور کې نه اورېدو هغه یې مړ کړو د حذیفه بن الیمان رضی الله عنه پلار هغه د مسلمانانو د لاسنه مړ شوی چې کله جنگ ختم شو هغه اوچت مؤمنان نو بیا حذیفه رضی الله عنه دغه صحابه کرامو ته یغفر الله لکم الله یې تاسو بغی زما پلار ماته چغې وویل خو تاسو وانه اورېده ځکه به عروه دا خبره کوله وي فوالله ما زالت في حذیفه بقیه خیر حتى لحق بالله والله د قسم خورو چې په حذیفه کې ناشنا خیر الله اچوله او خیر به کې همیشه پروت و کله چې د مؤمنان وبخل کنه او څه یې ونه وي هغوی ته د هغې په بدله کې الله په هغه کې ناشنا برکت اچوله و د مرګه پورې ناشنا خیر په کې الله اچوله و چې د پلار خبره باندې غلی شو الټی هغو ته ده و یغفر الله لکم الله یې تاسو وبخوئ ما نه د ښه چغې ویلې زما پلار ته نو دومره هغه حالات ګډوډ شوي وو او په منځ کې پکې دا آواز راغې ان محمد قد قتل پیغمبر صلی الله علیه وسلم وجلی شوی او دا آواز په صحابه کرامو باندې په هغه اوچتو مؤمنانو باندې دا څه د دینه کم نه دی چې اسمان راولېږي او هغوی په ځمکې او دوی په منځ کې ونښلي هغوی باندې حالات ښه ګډوډ شو او دا آوازه د مشرکانو له طرف نه وشو پیغمبر مړ شوی د محمد صلی الله علیه وسلم مړ نو دا هغوی هغه هوش و حواس ښه ګډوډ شو او الله ناشنا امتحان راوسته و په هغه ورځ باندې او دا هر څه سبحان الله هغه عرش والا لیدو صرف دې دپاره چې دغه مؤمنان راښکاره کړي او د دوی ذکر او تذکره د همیشه دپاره پاتې شي هماغه شان ده څه د پاسه څوارلس سوه کاله وشو نن موږ د هغه اوچتو مؤمنانو تذکره کوو وجه د دغه ده چې هغوی په دغه امتحانونو کې ګډوډ شوي نه دي ولاړو الله سبحانه وتعالی د خندق د غزا تذکره کړې د احزاب په سورة الاحزاب کې اذ جاءوكم من فوقكم کله چې لښکرې لالې مدینې ته د بره نه او د کوز طرف نه او اسیرت به تاسو واورې او د هر طرف نه دا مؤمنان راګیر کړو وإذ زاغت الأبصار الله يسترگي كگي وگي شي دي دير مصيبت كي انسان دا سترگي گڑی وڑی شي دا بالکل اق حالو دا چې کله وزو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وجل شي وإذ زاغت الأبصار سترگي گڑی وڑی شي دا وی چې سي چلو کو يلا په کم زي ورشو وبلغت القلوب الحناجر الله يزرونه مروت رسیدلی ځکه چې ټول غم اولنی او اخرنی هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې دی هر څه که کوي دا سړی روغ په کار دی هر څه کوي خو چې دې سړي ته نقصان ونه رسي او چې کله پکې دا آواز وشي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مړلی نو دوی په ژوند باندې څه کوي او هغه سبحان الله که پیغمبر صلی الله علیه وسلم مړ هم وی په دغه ځای کې دا خو تقدیر خبره ده خو الله لیکلی و مرګ خو که چېرته مړ وی نو زیم چې د مرګه پورې به دوی ځان ملامته کولی دومره اوچت مؤمنان په هغه ټیم کې انس بن النضر رضی الله عنه هغه تیرېدو په دې ملګرو باندې او هغه ملګري دي ولاړو لکه سړي هغه هوش او حواس بالکل ورک نه شي چې ګډوډ شي جنگ کیږي او دی غلی ولاړ وي نو دا ملګري بس دې صحابه کرام غلی ولاړو بس دې څه بس نه پوهېدو چې څه وکړو مخې ته لار بنده شو زموږ قائد او مشر هغه د دنیا نه لاړ او غټ غټ صحابه کرام د هغوی په مخ کې ووجلی شو او هر طرف نه مؤمنان راګیر شوي دي نو هغوی چې ګډوډ شوي وو
مده أنس بن النضر رضي الله عنه ده أنس بن مالك رضي الله عنه ترده دي بدي ملقرو باندي تيريدو چو سدو كتو ما تنتظرو تازو لسي انتظار كوي ولاري أغوتي قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم خبره نيب پیغمبر صلى الله عليه وسلم وجل الشهر ناغوتي ما تصنعون بالحياة بعده نبي ستا ولاري بدي جون سكوي جاغبكي ني قوموا پاسي فموتوا على ما مات عليه رسول الله ملشي پاغ دين باني بكم باني جي پیغمبر مرشي انتظار ده سكوي بيتاسو ستا ولاروي أنس بن النضر رضي الله عنه ده وقامت استمخ کی اوپر بیان کړی مو دا صحابی دی چې د بدر په غزا کې نو شریک شوی او دای په زړه غټ ارمان او دا خبره به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بار بار کوله یا رسول الله کچرته مو قره لو مشرکان سره مخامخ شو کنه زه د بدر غزور مو باسه او کچرته مو قره لو ناشنا مو قره لو ډیر سخت مو قره لو یعنی دیش مو قره چ اواز پہ کی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وجل شوی دی او ملګری ټول ګډ وټ شو نو په دې جنگ کې د دې نشنا جذبه او الته به زوړ قرض او قرض به ختمو نو کله چې دا خبر وکړوي پاسې مړ شي باغ دین باندې په کم باندې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی به دا خبر وکړه اللهم انی اعتذر الیک مما صنع هؤلاء یا لزت عذر مخامخ کومه عذر د تویم او ما معذور وګڼه د دې مؤمنانو مبارک د کم کار چې دوی وکړو او یا زبریه مده مشرکانو د کار او بیا په دې لخکر کې ورننه وته د مشرکانو په لخکر کې نو مخامخ سره سعد بن معاذ رضی الله عنه ملو شغه مخیلره او ته اين يا ابا عمر ابو عمر چرت رواني انس بن نضر کنیت ابو عمر دي وي چرت رواني هغه ته واهن لريح الجنه يا سعد إني أجده دون وحد ويساعد وي دا جنت ناشنا خوشبو ما تدري وحود دري غرد تربنا رأسي أغو تي گزارو کا حالات سختي لك صبرو كو چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شو تما تو صبر كو سيجي صبر بدل غستواري انتقام أو باغ دين باندي قرباني ده بكم باني چه زمونگ قايد و امام قربان شوه ثم مضى فقاتل القوم حتى قتل ورننوتو ورننوتو ورکشو پکی او بیا چی کل پا آخره کی مؤمنانو خپل مڑی کتو نو انس بن نضر رضی اللہ عنہ پکی نخکارا کیتو صحابه کرام پسی دیرو گرزی چی انس بن نضر کمزی کی دے کمزی کی دے نمیلاوی خوری رالا او رسول سم تیوی یا رسول اللہ زمان رور را غلو انس بن نضر اگوی را غلو من پسیم گرزو پسی کمزی کی دے او پا دی ملو کی کتو کتو یو کس پروتو چی بلکل دا جسمی خوری کڑو دا اللہ دا پارا یو بدن پروتو سیرت کی رزی و بیهی بضع و ثمانون او سا دا پاس اتیا گزار پا غا بدن باندی لپاس شیو یو دیسی بدن پروتو چی دا غا دا مخ غا نخی ورانی شیوی دا غا گوتی طولی پری شیوی دا غا خپی لگی دلیوی دا غا پا خیٹ کی غشی تلیو اغا پا کانو باندی لگی دلو اغا پا تورو پا غشو لگی دلو نوی چی کرے دا ملے علو را علو دا خور را لنا غیو پی جندو دا دا گوتو دی بندونو تے اوکتو بازو یویتونی کی رزیوی دی غاخونو تے روکتو یا رسول اللہ دا انس بن النضر انس بن النضر رضی اللہ عنہ باز مفسرین داوی دا دب بارکی دا ایت نازل شوئے لے من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر اللوي مؤمنانو كي جي كم سليو لو ذكره دا الله سنغي بورا كلو فمنهم من قضى نحبه بازو بك اخبال كار بورا كره دا وباو كيو انس بن نضر رضي الله عنه اغا اخبال كار بورا كره وخبال دفاع كره و سجد اغا بوس كيو اغي كره اخبال بدن خوري كره دا الله دا بارا اخبال وینه ختم کړو د الله د پاره خپل جسم ټوکړي ټوکړي کړو د الله د پاره دومره په جنگ کې ورننه وځو چې بیا چا پیژندونه چې انس بن نضر رضی الله عنه سوک دې کم دې کم ځکې نه دې خورو پیژندو چې کله رالو یا رسول الله انس بن نضر دادی صحابه کرام وی ملګر وی ډیر وته په دې جذبه باندې په دغه یو قرض پاتې نو هغه قرض یې دا کوم سره د دې چې د پیغمبر دفاعي کوله او دغه بدل یې اغستو
یو واقع به وحود کې دا راغلی و جنگ وحود کې چې یو قیمتي انسان انس بن النضر رضی الله عنه ولدی سره زموږ ملاقات په جنة الفردوس کې وکي الله سبحانه وتعالی موږ ټول چې په دې جومات کې څومره ملګري ناست یو څومره چې دا پروګرام اینی او څوک چې اوري الله دې موږ ټول د دې اوچتو صحابه کرامو سره په جنة الفردوس کې مخامخ کړي. په هغه ټیم کې ثابت بن الدحداح رضی الله عنه خپل قوم ته آواز وکړو ويا معشر الأنصار أي أنصاره تب أنصارك وإن كان محمدا قد قتل كشرت پیغمبر صلى الله عليه وسلم وجل شوي فإن الله حي لا يموت الله جوندي دي الله مرگ نرأس من بندگي دا الله سبحانه وتعالى داغ جوندي ذات كو جاغب عرش دا پاسر نك پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شو قاتلوا على دينكم تاسو خپل دين دا پار جنگ كوي كان فإن الله مغفركم وناصركم الله بستاسو مرستك يا الله بستاسو ملغرتياك يا الله بستاسو نبري نو باز صحابة كرام ده بري قوم كي غرب باسي ودسل ملغريش نو ورلو ده خالد بن الوليد رضي الله عنه سر چكم شه سوارانو پا غوي باند او جنگي وسر كو لگيو لگيو تردي چه ثابت بن الدحداح رضي الله عنه بخبل بکیم شهید شو او کمل گری چې هغه پاسولی او بخبل قوم کې هغه سرم شهیدان شو او خالد بن الولید رضی الله عنه مخې ته هغه جنگ دقه شامبو په دغه ټیم کې واقعا رااله سخ حالاتو په مؤمنانو باندې د هغوی نه هر څه خطا شي و چې څه وکړو یو کس د مهاجرینو په انصارو کې په یو کس باندې تیرېدو سیرت کې راځي وهو یتشحط فی دمه او هغه په دې وینو کې لتپت پروت و هر طرف نه وینې بهیدې او بالکل پکې لکه اوبو کې چې دی یو سړی ډوب کړی دغه شنه سړی په دې وینو کې پروت د انصاري نو دې مهاجري ورته ده ووي یا فلان اشعرت ان محمدا قد قتل وي تا ته ده پوتشتي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی او هغه په دې وینو کې پروت و زنکدن حالات هغه ورته ووي که چېرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی فقد بلغنو دین را رسولی دی اخبل زمواری پورا کړی د فقاتلو عن دینکم تاسو پاسې لاړ شئ د خپل دین د دفاع لپاره جنگ وکړئ هغه خپل زمواری ادا کړی ده هغه خپل کار کړی دی باقي زمواری هغه په تاسو باندې ده تاسو به د دې دینو حفاظت کوئ او تاسو به د دې قرآنو حفاظت کوئ تاسو به د دې وحیم حفاظت کوئ تاسو به د مدینې حفاظت کوئ تاسو به د مدینې د زنانو د بوډاګانو د بچو دې ټولو به ستاسو حفاظت کوي دا زموري زمونږ ده دا حالاتو په هغه میدان کې ناشنا حالاتو بعض واقعات انشاءالله هغه بیانوم دته نور هم ډېر داسې واقعات خو د دې بعضو واقعو سره په مؤمنانو کې هغه جوش او جذبه واپس راغله او څه نه څه هغوی هغه واپس خپل هغه جنگ ته راواپس شو او هغه جنگ هغه لارې ونیوه او یو پیری بیا شروع کړ په دې کې یو ټولګی و چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره و ما تاسو ته ویلو چې هغه سره څو کسانو نهه کسان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خو د دې نهو نه علاوه په دې لښکر کې داسې نور کسانو چې د هغوی هم دقه غم و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به څنګه بچ ساتو د مشرکانو نه په کې یو د ټولو په مقدمه کې اولنی انسان چې د پیغمبر د دفاع سوچ و سرو او د پیغمبر د ژوند سوچ و سرو هغه ابو بکر صدیق رضی الله عنه تا هغه ملګری د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صاحب الغار چې د مکې نه د شروع کړی د مرګ پوری د دقه سوچ او فکر چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع به څنګه کو تاسو ته به واقعیا دی چې کله ما تاسو ته بیان کړی او په مکې دور کې چې کله مشرکانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره زیاتې وکړو او دغه مری ته کپڑا واچول او دا غستر گیر ووت دا مخی تک سور شو نو په هغه ټیم کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه حرم ترانو ته دا خبر وکړه تقتلون رجلا ان یقول ربی الله تاسو سره سر په دیو جنی چې هغه دوی چې الله زما رب دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرې خو ابو بکر صدیق رضی الله عنه دومره وو چې بیا چا پی جندونو او دا مخی ولا بالکل ټول زخمی کو وینې کو دا هغه وخت نه دی انسان او زمون مور پلار دی قربانی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بانی دا آغا وخنا دی انسان یو هم و غم و سوچ و فکر چی سنگ بدا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دفاع کوما او سنگ بدا دی دین دفاع کوما
ندى سرب دا وقت عمر بن الخطاب رضي الله عنه علي بن أبي طالب رضي الله عنه او دا طول بدي سوچ و فكر كيو چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم تس خطر جولا نش خو سبحان الله اللہ چه او کار غوار یقا کئی دا جنگ ورسیدو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواتا دا جنگ طول رسیدل آغا طرف تو زکر چالت پیغمبر صلى الله عليه وسلم آوازو کو وإذا الله بندقانه دي ترب ترازي عباد الله أنا رسول الله الله بندقانه زي ما دا الله پیغمبر نيم مرجون دي ما چه كلا دا آوازو شو نو مشرکانو بدغة ترب ماني گزارون شروع کرو حملی شروع کری او دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سرا نه صحابه کرام بدي زكي ولارو بدي كي دو قريش والو او وكسان چه دا انصارنا وسي مسلم كده حديث ده انس بن مالك رضي الله عنه وان رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي احد بورز ده دو كسانو سره ولاړو چې قريش کې وو کسانو چې انصارو کې نو کله چې دي مشرکانو ده غشي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ترپته شو او ده پیغمبر په ژوند کې د ټولو نه سخت ترین حالات چې په پیغمبر راغلي هغه دا دي ټول لښکر د مشرکانو د هغوی غشي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرفته او د هغه سره ولاړ نهه کسانو نو هغه ټینګ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وایي من یردهم عنا وله الجنه دا کسان به څوک زما نه واړي او د هغه دپاره به جنت وي یو روایت کې راځي وهو رفیقي فی الجنه په جنت کې به زما ګاونډي شي فتقدم رجل من الانصار فالانصار كده هو كسان جي كم وزوانا نغيو رباسي ويا رسول الله زيما زبادنا منا كم او رنانا وتو دغا غشو تسوك تنجيدش او دغا گزارونو تا ناغا شهيد شو بيا دوه مورغا شهيد شو دره مورغا شهيد شو سلورم مورغا شهيد شو بينزم مورغا شهيد شو شپگم مورغا شهيد شو وم مورغا شهيد شو او خیره نه کسی بدوی که شهید شد و دا غنومو عمار بن یزید بن سکن رضی الله عنه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جون که ما تستوی سخترین حالات وزدادی یو پیغمبر دا پا خواکی سو کسان دی دو کسان دی ابن سکن دا صحابی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخی تشهید شو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی دو کسانو پا منز کی پاتی شو فصحيحينو كده حديث ده ابو عثمان رضي الله عنه ولم يبقى مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض تلك الأيام التي يقاتل فيهن پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدغ وقت كي چكرا ده حالات دير سخشو بوحود كي ناغس رسوك نوبا تشوي مگر طلح بن عبيد الله أو سعد بن أبي وقاص رضي الله عنهما واغد وزوانان وسرپا تشوي دي جدا يو دا زرو كسانو نمزياد كار كوليش وكانت أحرج ساعة في حياة النبي صلى الله عليه وسلم دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بجون كسخترين حالات ودقرا غيريو تير هر طرفنا لا غير شيو مشركانو تا موقعو دا غدا وجلو او دا غدا ختمولو وبدغ تيم كي مشرك راغي عتبه بن ابي وقاص سبحان الله روري دا چاس رو لارده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دفاع کیا دا بل عطبہ دا درور دے سعد ابن ابی وقاس آغازی کرے دا عطبہ ابن ابی وقاس عطبہ ابن ابی وقاس مشرک پا دا غٹین کی راغے او یو غٹ کرنے راغست و پا غیبانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویشتو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دیو آرخ باندی رہو لید رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دیو آرخ باندی رہو لید بیو طرف باندی او دا غاخی یو مات شو غاخی زخمی شو لاندینه غاخ کم چی مخامخ غاخونی دا دی دو مخامخ غاخونو بخواکی چی کم غاخی دا غاخ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم زخمی شو او دا غدا لاندینه شون دا غاخ سر ولگی دا دام زخمی شو پا دی ٹیم کی او مشرک را مخی تشو عبداللہ بن شہاب الزہری ناغی و گزار ورکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم لہ ود رسول صلى الله عليه وسلم تندي مبارك اغم زخمي شو دغين وين روانه شو بدغه ټیم کیو
تکړه شاه سوار د مشرکانو طرف نه عبد الله ابن قمیه هغه راغی او پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې د توري گزارو کو په دی وګ باندې خصم زورور گزاری پی وک پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی وی میشت پوری بدوی زما وګ دړکې داغه گزار دلاس کوم چې عبد الله ابن قمیه خبيث رسول الله صلی الله علیه وسلم لور کړه عبد الله ابن قمیه دا گزار پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور کو خو الته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوز غری چولی نو گزار دن لا نړ او زغری چې دا غماتې نشو په دغه ټینګ پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم ټوپی په سره چولی او د وسپنی او هغه ته دوه کړی وی نو هغه کړی او هغه وسپنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ کې ننوتې دنه او دی وی خذها وانا ابن قمیه وی والده گزار او زده قمیه زویمه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مخ نه وینه پاکول او دا خبره وته کوله اقماك الله الذي تکری تکریک په صحیح بخاری کې دا روایت ته په صحیح مسلم کې مشتی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله غاخ مات شو او مخ مبارک زخمی شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غینه وینه پاکول او دی وی وی څنګه باغ قوم کامیاب شي چې خپل پیغمبر مخ زخمی کړي او دا غوی غا دا غاخ ماتی او غدا الله ترپ ته دعوت ورکین ولا ایتون نازل کو لیس لك من الامر شيء او يتوب عليهم او يعذبهم پیغمبر د مستقبل کارونه ستا په لاس کې نه دا الله ته پتر چې بدوی کې وسوک مسلمان کی یو سوک به کفر مری او بیا په دغه مشرکانو کې دیسی کسانو چا وی او مسلمانان شی دا دلیل به دی باندې چې پیغمبر سره علم الغیب دا نشته امام طبرانی رحم الله روایت راوړی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم باغ ورز دا خبر وکړه کله چې زخمی شو وی اشتد غضب الله علی قومه اشتد غضب الله علی قوم وی الله غضب باغ خلکو باندې ډیر زیات دی کوم چې خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخ زخمی کړی نو بیا څه وخت باندې دا وی اللهم اغفر لقومی فانهم لا يعلمون یلا زما دا قوم وبخه دوی ته پته نشتی ده په شان اوچت انسان او رحمدل انسان د په تاریخ کې او په سیرت کې نه ملاوي چې ردی زخمونو د دې هر سنه بعد هم هغه د دعا غواړي یا الله زما قوم وبخا دوی ته پته نشتی رب اغفر لقومي فانهم لا يعلمون بعض روایتونو کې راځي اللهم اهد قومي فانهم لا يعلمون خو بیا هم کوشش د مشرکانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جون ختمولو او په هغه ټیم کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دوه ازمري د دین ولاړو چې یو سعد بن ابي وقاص او دویم طلحه بن عبید الله او هم دقه دوانه په دې ټیم کې د مشرکانو مقابلې ته مخامخ او دا دوانه سبحان الله په عربو کې دوی مشهور چې دوی غشي به ویشتو نو بالکل په نخه باندې به ویشتو دا دوانه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا کې ودرېدو سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل غش وغه کسوړه کوله او کړه بکم کې چې غشي پراته او دی وته وی ارمي فداك ابي و امي ولا سعد د مشرکان زما مور پلار دی پتا قرباني په تاریخ کې یو انسان دی په تاریخ کې چې داغه د پاره خپل مور پلار پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویلې زما دی مور پلار پتا قرباني تقي یو انسان دی سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه دا شرف داغه د پاره پوره دی چې زما مور پلار دی پتا باندې قرباني هر چی طلحه بن عبید الله دی تپوس مکو د سیرت د طلحه بن عبید الله الله اکبر اغه انسان د دې د سیرت چې تفصیلا کړه سړی ووري حیران شې دی انسان دی دی طاقت تا او د دې زور تا او د دې شجاعت اغه انسان دی چې اغه اولنی اتو کسانو کې چې اسلامي قبول کړي اولنی اتک سان چې په مکه کې اسلام قبول کړو یو بګی طلحه بن عبید الله رضی الله عنه دی په ټول جنگونو کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره شریک شوی دی صرف د بدر په غزا کې نو شریک شوی او په احد کې خو شریک شوی او تاسو به وری چې د سکلی دی دا د اسلام هغه شاه سوار طلحه بن عبید الله ابن عثمان القرشی التیمی ابو محمد د کنیته او مشهور لقب او طلحه الخير خير ولا طلحه وجد او چې دا ډیر سخم مل مدوس انسان او ډیر کریم او غنی انسان
او د دې په باره کې په سیرت کې راځي دا غزوه په خپل دا خبره کوي موسی ابن طلحه ابن عبید الله وی زما پلار چې دین هغه د رنگ نه تک سپین انسانو او په دې سپینوالي کې سرواله او نه ډېر دنګو نه ډېر چیتو او د سینې ډېره غټه سینه وه دی د دوه اوږې د یو بل نه لرې وې او خپې او لاسونه یې ډېر غټ غټ وو او د اسلام په اوله کې ده ته سخت تکلیف ملاو شوی دی د نوفل بن خویلې د طرف نه دی تړلی و دی وهلی دی دی ټکولی دی دا طلحه بن عبید الله او دا زمری د الله د دین دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خوا کې ولاړو خو دا واقعه د جابر رضی الله عنه به واورو چې هغه څه وی امام نسائی رحم الله دا روایت راوړی جابر رضی الله عنه وی وی مشرکان راجمع شو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د وحود په ورځ فأدرک المشرکون رسول الله مشرکانو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راګیر کو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اواز کو من للقوم سوق بدا قوم مقابله وکي طلحه رضی الله عنه یا رسول الله انا بیا په انصارو کې یو کس ورپسې یا رسول الله انا رسول زما انصاري ته وي ورشه پې نو یو یو مړ کېدو یو یو شهید کېدو مخکې تذکره وشوه که نو کله چې انصار ور ټول مړه شو نو طلحه رضی الله عنه پاسېد او جابر رضی الله عنه وی وی طلحه رضی الله عنه چې په هغه ورځ کوم جنګ کړی هغه جنګ دغو کسانو نه وکړی کوم چې دا ټول ورغلي او شهیدان شوي دي دومره سخت جنگ هغه د مشرکانو سره کړی چې یو گزار د توري چې کله په ده باندې راغی نو د ګوته تې پرې کړې وه د ګوته تې پرې کړې وه دا کومه غټه ګوته چې ده او سبابه چې ورته وایي مسواکۍ ګوته د شهادت ته دای تکټ کړې وه په دې پسې کومه دا دویمه ده چې په لاس کې اوږده ګوته وي نو دا دوه ګوتې د توري په ګزار باندې لګېدلې وې او د هغې د لاسې د لاس هم شل شوی و نو کله چې دا گزار پیله توري د راغی او دا دوه ګوتې تې ووهلی شوې او لاس یې ډېر بد بد ولګېدو نو په هغه ټیم کې د خولې نه ووتو حس لکه سړی چې تکلیف نه وایي د حس ته کې وي نو رسول صلی الله علیه وسلم ده کتو دی ورته وویي لو قلت بسم الله لرفعتک الملائکه والناس ينظرون وي که دې په ځای د بسم الله ویلی ملائکو به اوچت کړی وی او ده د مشرکانو سره مقابله شروع کړه امام حاکم په روایت کې راځي وی په دغه ورځ تقریبا سلویه گزارونه په ده باندې شوي وو د تورو او دا ګوتې تې پرې شوي وې لاس یې شل شوی و په صحیح بخاري کې دا روایت دی د قیس بن ابي حازم وی چې رأیت ید طلحة شلا ما په خپله طلحه بن عبید الله رضی الله عنه لاس لیدلی و چې دا یو لاس یې شلو او چې چا به ته تپوس وکړو دا د هغه شرف و عزت و او دا د هغه هغه سرټیفیکیټ و چې چا به تپوس وکړو طلحه دا یو لاس یې شلی وي په دې مې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع کړې وه د وحود په ورځ دا د هغه لاس و چې پیغمبر دفاع یې پرې کړی و وقع بها النبی صلی الله علیه وسلم یوم احد وی په دغه لاس یې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفاع کړې وه د وحود په ورځ په سنن ترمذی کې دا روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې وه من احب ان ينظر الى شهيد يمشي على وجه الارض سوک یو شهید ته کته غواړي چې د ځمکې په ځمکه د پاسه ګرځي ژوندی فلینظر الى طلحه ابن عبید الله طلحه ابن عبید الله ته ګوري دا ژوندی جنتی او ژوندی شهید ګرځي په ځمکه باندې امام ابو داود الطيالسي رحمه الله روایت روایت د عائشه رضی الله عنه وی ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې کله دا وروسته دغه د خلافت په دور کې او د جنگ نه بعد چرته به د وحود تذکره راله او د وحود تذکره به ډېره کېده ځکه چې مؤمنانو ته به تکلیف ډېر ملاو شوی نو چې کله به تذکره د وحود راله نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه به وي ذلک اليوم كله لطلحه هغه ورځ خو پرېږدي هغه ټوله طلحه ورځ به هم پکې هېڅ نه دي کړي وای ټوله دفاع هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ورځ د ټولو نه زیات هغه طلحه رضی الله عنه کړې وه ځکه چې به کله ابو بكر الصديق رضي الله عنه ولد ندابته يشير بيته ويا طلحة ابن عبيد الله قد وجبت لك الجنان وبوئت وبوئت المها العينا يا وبوئت المها العينا ويا طلحة زويد عبيد الله استاذ باره الجنت لازم شهادي او قتلي دي تحوري دا جنت فآغ وخكي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مدد وکسان ولاړو
بعض روایتونو کی راځي چې صحیح بخاری کې دا روایت ته سعد رضی الله عنه وی د وحود په ورځ ما ولیدو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ولاړ و، دوه کسان نور و چې هغوی هم جنګ کوه، دوه کسان نور و ناشنا، او علیهم ثیاب بیض، هغوی تکې سپینې جامې اچولې او سخت جنګ یې کوه. ما رأيتهما قبل ولا بعد، نمي مخكي لدلو نمي بيولو استوليتو. ما بيدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم تبوسو كي يا رسول الله دوكا سان نور لگه وما تويش دا يو جبريل وبل ميكايلو دا الله سبحانه وتعالى را لگل ودا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا دفاع دا پار او زي بزي الله سبحانه وتعالى پیغمبر تا دا خبر کرن دا با قرآن كي زي بزي چي پیغمبر يا أيها النبي حسبك الله، اے پیغمبر وستا دا پارا اللہ کافی ہے جو تاتی سمنی شوئے لے او اللہ حفاظت کو تا واقع پا دغا وقت کرالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گیر شو او طلحہ رضی اللہ عن دا جسم خپل مخامخ کرو دی غشو تا او دی غشو تا ودری دا دی گزارون تا ودری دا دا دقشان زوانانی کولیش دا دا پا جسم کی سلویخ گزارون لگی تلیو دا سلویخ گزارون طول دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دفاع دا پارا. امام ابن حبان رحم الله در روایت راوله ناشنا روایت تدور و بدی بدرس ختم کو. عائشه رضی الله عنها وی و ابو بکر صدیق رضی الله عنه خبر کوله وی کله چې د وحود ورزو او د خلق ټول ګډ وټ شو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یوازې پاتې شو د غسر غملګری شهیدان شو او سره دوو فكنت اول من فاء الى النبي صلی الله علیه وسلم نو یزا ولنه سره و چې پیغمبر ته میزان را ورسو و چې څنګه را علم نو ما یو کس ولیدو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخې ته ولاړ دی او د زمري په شان جنګ کوي، کله یو طرف ته تاوي او کله بل طرف ته تاوي. وی ما چې کن طلحه الله دې کې چې د طلحه یې ځکه چې ښکاري خو لرې نه طلحه بن عبید الله فداک ابي و امي وی په روانه روانه کې مو چې زما مور پلار دې په طلحه باندې قرباني بی په دویم پرده وي وی چې څنګه زه رسېدمه نو په دې کې ابو عبید بن الجراح رضی الله عنه صحابه کرام بیا وروسته را جمع شوي. ابو عبيد بن الجراح رضي الله عنه زما بخواباني تير شو ديسي تير شو لك ويو مارغتي ديسي بسپيد كي لارش نو يمنك دوانا برسول صلى الله عليه وسلم بس يوزي ورسيدو جي سنگ ورسيدو يو طلح بن عبيد الله رضي الله عنه در رسول صلى الله عليه وسلم مخيطة بز مكة بند كتب روتو زخمي ورسول صلى الله عليه وسلم ما تبي دونكم أخاكم داخل خبل رورو جدك فقد أوجب بدباني جنت لازم شويته تا جنت گتله اغا گزارونا سد پاس سلویخ یا سکم سلویخ گزارا دا غیر با دا غیر بدن طاقت ختم شوند دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دیخبو کی پروتو خو بیام طاقت دو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا سوک نرا پری خوتو دیسی بدن بانی چاقا پا زمک پروتو خو بیام مشرکان مخیطنی شرات دیسی انسانان اللہ دا دین دا حفاظت تا پارا پیدا کری ماو تا بس دا اللہ دا دین حفاظت کو و سب دین دا پارا قربانیانی ورکو وچی زور علم دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خبوکی و کس پروتو وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماتوی چی دونکو ما خاکو دا خبال رو روشت کی طلحہ دے فقط اوجب دنن جنت گٹھ لے وی پاگ ورز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ازی چی ورسی دم وی دا غد توپی دا غاخون چی کم پا دی مخ بانی را غلی دا کڑی اگی تا با کڑی وی آگی پا دی مخ بانی را غلی دا کڑی او دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی مخ کی دن ننواتی وی پا دی ننگو کی ننواتی وی نو یزا ورمخ کشم چی داده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دادی مخ مبارک نرهو بس نو ابو عبید رضی اللہ عنہ تاوی وی اللہ لتا یادو ما پریده زبا ورمخ کشم زبا وکوی ما چی ورش مخ کشم نو اگر پا خلا باندی داگا وسپا نرهویسته در رسول سم دا مخ نپلا سونی نرهویسته چی اگر تکلیف ملاو نش نو دا راخ کوده راخ کوده نو دا یو غاخ دا کم چی مخی تای دای پکی مات شو او دا یو طرف دا وسپا نرهویسته بیاوی ما دا دوین طرف راویستوی ما تاوی چی دام زرو بس ویمایی چی رو بس نو اگی تایم پا غاخونو بندی زورو کنو دا بل غاخی مات شو نو دا ابو عبید بن الجراح رضی اللہ عنہ دا مخی تدو غاخونو دا نو دا اید رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مخ مبارک ناغ وسبنی راویستی نو پا اگی که دا دوان غاخونو مات شو نو یمنگ پا طلحہ رضی اللہ عنہ پسی ورلو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دونکو نو داغه په جسم کې تقریبا سلویخ سره پاسه سلویخ گزارونه لګیدلو او دوی راوچت کو په دې ځمانه به دا درس ودرو ان شاء الله پر روان درس کې به مخته به څه شي او د نور صحابه کرامو
د قربانیان واقع ډیر زیات پاتې دي د زنانو د قربانیان واقع ان شاء الله د ټول پر روان درسونه کې بیان او الله سبحانه تعالی موږ له توفیق راکړي چې د صحابه کرامو په نقش قدم روان شو او الله سبحانه تعالی دغه صحابه کرامو سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جاسر سسوالي مكولش